الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتم الشهادة. د سورة البقره څلورمه او اخرنۍ حصہ روانه وه. اخره کې آیت د مداینې یعنی هغه آیت چې په هغې کې د قرضو د معاملې مسائل الله تعالی ذکر کول د هغې د دغه قرضو چې کم مسایلو اولنی آیات په هغې کې مختلفې مسئلې بیان شوې چې په هغې کې یوه بنیادي مسئله دا وه چې که چېرته تاسو په سفر باندې وئ او تاسو معامله وکئ د قرضو نو بیا تاسو چې دی نو د هغې لیکل کوئ که معامله وړئ او که غټئ په انصاف سره یو لیکونکی چې دی نو هغه دی دا لیکل وکړي. اوس په دې آیات کریمه کې الله تعالی فرمایي چې که چېرته په سفر کې تاسو یې وئ او تاسو ته کاتب میلاو نشي لیکونکی درته میلاو نشي یا لیکونکی خو یې خو کاغذ نه او یا نور آلات د لیکلو قلم وغیره هغه نشته دی نو په هغه صورت کې بیا حکم دا دی چې په چا باندې قرض دی نو هغه د اعتماد د برابرولو دپاره د قرض والا یو په اعتماد کې یو شی چې دی نو ګاڼه ورکړي. وَإِن كُنتُمْ او که چېرته یې وئ تاسو علی سفرین په سفر باندې ولم تجدو کاتبا او ونه موندلو تاسو لیکونکی فرهان مقبوضه پس کافي د ګاڼه قبضه کړی شوي. دا حکم چې دی نو د سفر څخه خاص نه دی خو مطلب دا دی چې لیکونکی نه یې که هر ځای که ته په سفر باندې که ته په کور کې په کلي کې خو لیکونکی تا ته نه میلاویږي نو بیا مطلب دا دی چې د اعتماد دپاره یو شی ورکه چې په هغې سره ستا د هغه قرضو اصولي هغه کس دپاره چې کوم دی نو ممکنه دې ته ویل کېږي ګاڼه اخیستل د قرآن کریم د دې آیت نه چې دی نو ثابته ده چې ګاڼه اخیستل جایز دي او دغه رنګې د نبي صلی الله علیه وسلم یوه معامله چې هغو د یو یهودي سره کړې وه او په هغې کې د دانو په رهن کې او د هغې د اعتماد دپاره نبی علیه صلات وسلام د هغه سره تورې ایښې وي نو د هغې نه هم دا معلومیږي چې ګاڼه اخیستل دا جایز دي او دا ګاڼه چې د دې دا معامله پوره کېږي نو دا هله پوره کېږي چې د چا سره دغه شی ګاڼه کې خودی کېږي نو چې هغه پې قبضه وکړي. دا د قرآن کریم د دې آیت نه ثابته شوه د دې ټکي نه فرهان مقبوضتون چې قبضه به پې کړی شوي نو تشه ګاڼه اخیستل دا جایز دي خو د ګاڼې نه فایده حاصلول دا په شریعت کې چې دی نو حرام دي. د دې صورت به څنګه چې د ګاڼې نه سړی چې دی نو فایده اخلي چې یو شی داسې دی چې هغه د استعمال قابل دی او یو کس بل چا سره هغه په رهن کې په ګاڼه کې کېښوستو او دغه کس بیا د دغه شي نه چې دی نو د ځان دپاره فایده حاصلوي نو دغه فایده د ده چې حاصله شوله دا اضافي فایده ده د دې په مقابله کې څه نشته دی بدل نشته دی نو دا سود دی. ولې ځکه چې دې کس چاله مثال په طور 1 لاک روپۍ ورکړي دي نو د دې 1 لاک روپو په بدل کې دا به دغه کس نه واپس چې دی نو 1 لاک روپۍ قرض واپس اخلي او د اعتماد دپاره چې د دسته مثال په طور باندې دا کورو نو دا کور صرف د دې دپاره و چې ستا اعتماد برابري چېرې زما دا قرض چې دی نو دا به نه ضایع کېږي صرف د دې دپاره نه چې ته اوس په دغه کور کې اوسېږې
او د هغې نه فایدې حاصلې، یا دغه کور چاله چې کم دی نو په کرایه باندې ورکړي او هغه کرایه د ځان دپاره چې دی نو بیا استعمالې. او یا مثال په طور باندې زمونږ په علاقو کې د پټو صورتونه چې پټی به په ګاڼه باندې واخستو نو بیا به هغه کرلو او د هغې نه چې کم آمدن هغه به راتلو نو هغه به د ځان دپاره خوړو. نو دغه جایز نه دی، دا حرام دی. ځکه حدیث مبارک کې راځي کل قرض جر نفعا فهو ربا. هر هغه قرض چې هغه د ځان سره ګټه راکاږي نو هغه سود دی. چې تا چاله پیسې ورکړي 1 لاک روپۍ او دغه 1 لاک روپۍ قرض به تا ته واپس میلاویږي او د دې قرض په بدل کې تا د هغه د ځان سره چې کوم دی نو دې قرض سره ګټم ځان ته راښکله. مثال په طور په کور کې د رهایش وکړو یا د هغه کور چې کوم په ګاڼه کې ستا صحیح و یا پټی و د هغې هغه دې په کرایه باندې ورکړو او کرایي دې ځان له وخوړله نو دا جایز نه دی. به هر حال که چېرته یو کس داسې چل وکړي چې دغه ګاڼه کړی شوی شی د هغې نه فایده حاصله کړي نو دغه فایده چې څومره حاصله کړې ده نو د هغې به موږ معلومات کوو چې د دې څومره قیمت دی. یا مثال په طور باندې په کرایه باندې بل چاله ورکو نو چې څومره کرایه هغه ته حاصله شوې ده دغه کرایه دغه مالک اصلي مالک چې دی نو حق دی. که دغه اصلي مالک ده ته ووایي چې ستا څومره قرض دی نو هغه قرضو کې زمانه چې دی نو وصول که نو بیا به ګورو که چېرته قرض لګو او د کرایه مثال په طور باندې یا دانې چې کوم استعمال کړي دي هغه د ډېرو پیسو وي نو چې څومره پې اضافه راغلی ده نو هغه به وله واپس ورکوي. او که چېرته وصولي کمه شوې ده او قرض ډېرو نو چې څومره بیا پاتې دی نو هغه دې وله ورکړي. به هر حال زمونږ استاد محترم شیخ غلام حبیب صاحب به فرمایل چې د امام محمد طاهر صاحب رحمت الله علیه خواله یو کس رالی هغه ته تپوس یې وکړو چې ګاڼه څنګه ده نو هغه وفرمایل چې ګاڼه جایز ده په قرآن کریم باندې. نو زه حیران شوم چې دا څنګه چل دی، زمونږ په پښتنو کې خو ګاڼه داسې مشهوره ده چې لکه دا خو حرامه ده. امام چې دا مسله کله وکړه نو ستاسو مخونو نه داسې پته ولګېده چې دا خو څنګه ګاڼه جایز ده. نو تشه ګاڼه ورکول چاله چې کوم دی نو هغه جایز ده د دې آیات نه، خو د دې ګاڼې نه فایده حاصلول چې کوم دی نو هغه حرامه ده. هغو بیا فورا دا آیات تلاوت کو فرحان مقبوضه وان کنتم علی سفر او که چېرته یې تاسو په سفر باندې ولم تجدو او ونه موندلو تاسو کاتبا یو لیکونکی فرحان مقبوضه پس کافي د ګاڼه قبضه کړی شوي که هغه به هر څه موبایل ګړۍ یا بل څه شی ټوپۍ وغیره. فإن امن بعضکم پس که چېرته امانتدار جوړ کو بعضکم ځنې ستاسو بعضن ځنو نورو لره امانت یې وله ورکو چې دا د ځان سره کېده نو دې امانت ته دې بیا د غنیمت په طور باندې نه ګوري بلکې فلیؤدي پس ادا دې کي الذي هغه کس اؤتمنا چې امانتدار کړی شوی دی څه شی دې ادا کي امانته امانت خپل وليتق الله ربه او ودېرېږي د الله تعالی نه چې رب د دی. نو دغه امانت د ځان دپاره چې کوم دی نو غنیمت مه ګڼه. او احادیثو مبارکو کې د امانت د حفاظت چې دی نو ډېر تاکید راغلی دی، بلکې قرآن کریم کې چې کوم ځای کې د مؤمنانو صفات ذکر دي 2 ځای کې، یو ځل په صورت مومنون کې صفحه نمبر 309 او دویم ځل به وروستو راشي صورت معارج صفحه نمبر 309 او آیات نمبر دی 8 د مؤمنانو صفات قد افلح المؤمنون چې مؤمنان کامیاب دي. دا مهر په دیو باندې لګولې شوی دی د کامیابی، خو اله چې کله پکې دا صفات راشي نو په هغې کې یو صفت چې دی نو هغه والذین او هغه کسان دي دا مؤمنان هم لاماناتهم چې هغوی د خپلو امانتونو و عهدهم او د خپلو لوزونو عهدونو وعدو راعونه لحاظ ساتونکي دي. نو دا د مؤمن د ایمان علامه ده او د مؤمن دپاره لازمي صفت دی چې هغه به په امانت کې خیانت نه کوي. او د دې وجې نه حدیث مبارک کې راځي لا دین لمن لا امانت له، دا هغه سړي دین چې دی نو کامل نه دی چې د چا سره د امانت د حفاظت چې دی نو خیال نه وي، په هغې کې چې کوم دی نو خورد برد کوي او د ځان دپاره استعمالوي. بلکې بل حدیث مبارک کې راځي مشهور حدیث دی، مونږ به کېدای شي ویلی مي، نبی صلی الله علیه وسلم فرمای آیت المنافق 3، د منافق نښې چې دی نو هغه 3 دي.
اذا حدث کذبا، چې کله هغه خبرې کوي نو دروغ به وایي. و اذا وعد اخلف، او چې کله هغه د چا سره لوز وکي نو بیا به خلاف ورزي کوي، لوز به نه پوره کوي. لکه هلته د مؤمن صفات ذکر شو، هم لاماناتهم وعهدهم راعون. مؤمن به د خپل لوز خیال ساتي، او منافق چې دی نو خیال نه ساتي. او دریم و اذا اؤتمن خانه، او چې کله د هغه سره امانت کې خسته شي نو هغه به پکې خیانت کوي. او ځینې احادیثو کې چې کوم دی نو پکې څلورم صفت هم راغلی. او نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي و اذا خاصم فجر، چې کله جنگ جګړې کوي نو په هغې کې به بېهوده او ګډوډ الفاظ چې دی نو استعمالوي، کنځلې به کوي. او احادیثو مبارکو کې چې کوم د قیامت علامات ذکر دي، په هغې کې یو اوږد حدیث دی چې نبی صلی الله علیه وسلم په هغې کې بیا علامات د قیامت ذکر کړي دي. نو یو پکې دغه هم ذکر کړی دی چې سړی به چې دی نو امانت ته د غنیمت په نظر باندې وګوري، او زکات ته به چې دی نو د تاوان په نظر باندې وګوري. نو چې دغه وخت کله راشي نو بیا چې دی نو مطلب قیامت هغه علامات دی، بیا قیامت رانږدې دی. فلیؤدي، پس ادا دی کی الذي هغه کس اؤتمنا چې امانتدار جوړ کړی شوی دی، امانته خپل امانت. وليتق الله، او دیریږي د الله تعالی نه، ربه چې رب د دی. دینه معلومه شوله چې تقوای نو بیا په امانت کې دیانتداري او حفاظت چې دی نو راځي. ځکه اصل شی خو هغه د زړه اصلاح ده، چې کله د دې اصلاح وشوله بیا د اندامونو د جوارحو اصلاح اسانه ده. ولا تکتموا الشهادة، او مپټوي تاسو گواهی. مخکې وفرمایل چې ولا یأبى الشهداء اذا ما دعوا، چې کله گواهانو ته دا ویلی شو چې معامله کیږي د قرض راشي تاسو گواهی وکړئ، نو هغو له پکار دی چې انکار نه کوي. یا هغو گواهی کړې ده اوس چې دی نو لانجه راله د دوو کسانو، او هغو ته ویلی شو چې راشي تاسو کومه گواهی چوته کړې وه نو هغه گواهی اوس ادا کوي، نو بیا د انکار نه کوي. الله تعالی فرمایي ولا تکتموا الشهاده، مپټوي تاسو گواهی لره. یو آیت مخکې مونږ ویلو او التم الله تعالی فرمایلیو د اولی سپاره بالکل په آخره کې شلمه صفحه ده، او آیات نمبر دی 140. ام تقولون ان ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط كانوا هودا او نصارى قل انتم اعلم ام الله ومن اظلم، او څوک دی ډیر غټ ظالم په پټونکو کې ممن دغه چانه کتمه چې پټ کړله شهادتن گواهی عنده چې د سره وا من الله د طرف د الله تعالی نه. نو گواهی پټون کې چې کله وته چې نو ضرورتي نو دا غټ ظالم دی. او دلته فرمای و من یکتمها، او هغه څوک چې پټ کړله دا گواهی فانه، پس یقینا دا سړی چې دی آثم قلبه، ګناهګار دی زړه د زړه ګناهګار دی، او هغې دا په دې باندې مجبوره کو چې دا گواهی پټه کا. او چې دا گواهی کله پټه کړه نو د مسلمان حق چې دی نو هغه وخوړو، او د دې گواهی د وجې نه بیا چې دی نو فیصله کیږي. ځکه حدیث کې راځي البینة علی المدعی والیمین علی من انکر، چې چا دعوه وکړله په بل باندې نو په هغه باندې دا لازم دي چې هغه گواهان راولي، ثبوت پیش کړي. نو چې هغه د ځان لپاره گواهان په دروغه باندې دغه کړي مقرر کړي نو دغه هم چې کوم دی نو د دروغو گواهی د مؤمن صفت نه دی. والذین لا یشهدون الزور، مؤمن هغه دی چې هغه به د دروغو گواهی نه کوي. نو چې دغلته د دې سړي سره چې کوم دی نو گواهان نشته دی او په دروغو باندې دی دا ځان له گواهان جوړ کړي دي نو دا هم تباه دی. او دغه رنګې هغه قسم چې دی نو تباه دی چې هغه باندې هغه دعوه وکړله او د هغه دپاره گواهان شته دی، بلکې هغه تباه نه دی چې څوک د هغه د طرف نه هغه گواهی چې دی نو پټوي. او یو کس ته پته ده چې زه په دې معامله کې ناست وم او دې سړي ته اوس ضرورت دی چې زه د هغه لپاره گواهی وکړم او دا بیا گواهی نه کوي، نو الله تعالی فرمایي د ده زړه چې دی نو ګناهګار دی. علما کرام دلته فرمایي زړه ته د ګناه نسبت ولې وکړو؟ وایي د هغې جواب دا ذکر کوي چې اصل کې بنیاد د ګناه چې شروع کېږي نو هغه د زړه نه شروع کېږي. مشهور حدیث دی، نبی علیه صلات وسلام فرمایي چې کله انسان ګناه کوي نو د هغه په زړه باندې چې کوم دی نو تور داغ لګي، چې کله هغه توبه وباسي نو هغه ګناه د هغه چې دی نو میټاویږي، او که چېرته هغه توبه نه وباسي نو هغه ګناه ورو ورو سیوا کېږي. او بیا حدیث مبارک کې راځي، بل حدیث مبارک دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي خبردار
چې په بدن کې یو ټوکړه ده چې هغه کله برابر شي نو ټول بدن بیا برابرېږي، او که هغه ورانه شي نو ټول بدن چې دی نو ورانېږي. الا ان فی الجسد لمضغه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب. خبردار هغه ټوکړه چې کوم دی نو هغه زړه دی. نو چې کله دغه برابر شو نو د هغې نه چې کوم دی نو اصلاح د ټول بدن بیا کېږي. نو دلته الله تعالی فرمایي چې د ده دا زړه ګناهګار دی او د هغې د وجې نه د ده دا جب هم چې دی نو نه خوځېږي چې دا ګواهي وکړي. والله الله تعالی بما په هغه څه باندې تعملونه چې تاسو یې کوئ علیم پوهه ذات دی. لله ما فی السماوات و ما فی الارض. سورت بقره چې کوم دی نو هغه ختمه شوه، په دې ځای باندې د هغې چې کوم دی نو حصې ختمې شوې. خو د قرآن کریم یو عجیبه انداز دی چې کله تفصیلي خبره چې دی نو هغه وکړي نو بیا په مختصرو الفاظو کې د هغې خلاصه هم ذکر کوي. لکه یو فصیح بلیغ سړی چې هغه د بیان په انداز باندې پوهیږي، هغه تفصیلي خبره وکړي بیا په آخره کې وي زما د بیان خلاصه دا وه، نو هغې نه بیا چې کوم دی نو هغه خاص خاص ټکي ذکر کړي نو خلکو په زړه کې هغه ټوله خبره کینی. نو دلته چې کوم دی نو په صورت کې 4 مسایل ذکر شو. یو دا چې د الله یووالی، دویم د نبی صلی الله علیه وسلم رسالت او پیغمبري، او دریم جهاد، او 4 انفاق. دا ټول مسائل. اوله مسله په لله ما فی السماوات او دویمه مسأله په آمن الرسول سره، او دریم او 4مه مسأله لا یکلف الله نفسا سره. لله خاص د الله تعالی دپاره دی ما هغه څه فی السماوات چې په اسمانونو کې دی، و ما هغه څه فی الارض چې په ځمکه کې دی. یو کس یو ذات چې هغه معبود جوړیږي نو د هغه دپاره صفات دي. یو صفت دا دی د هغه دپاره چې د ځمکې او د اسمان چې څه دي هغه به د هغه په اختیار او د هغه په کنټرول کې. نو دغه یو واحد یو الله تعالی ذات. وان تبدوا ما فی انفسکم، او که چېرته تاسو ښکاره کوئ هغه څه چې په زړونو ستاسو کې دي، او تخفوه یا یې پټوئ، یحاسبکم نو حساب به وکړي ستاسو سره به په هغې باندې الله الله تعالی چې ستاسو په زړه کې کمې خبرې دي که تاسو یې پټوئ که ښکاره کوئ، خو چې په زړه کې دې راله نو الله تعالی فرمایي زه به درسته پې حساب کوم. اوس دې آیات کې که تاسو سوچ وکئ نو ذهن کې اټومیټک چې دی نو دا اعتراض راځي چې د دې نه خو دا معلومه شوه چې په زړه کې کمې وسوسې راځي نو هغه وسوسو باندې به هم الله تعالی زمونږ سره حساب کوي، ځکه چې مونږ لانی ښکاره کړي او تش په زړه کې پرته ده، خو دغه وسوسه ده که نه. شیطان چې دی نو یوسوس فی صدور الناس، د خلکو په سینو کې چې کوم دی نو وسوسې اچوي، نو هغه وسوسې چې په سینو کې دي خو وسوسه ده. نو الله تعالی فرمایي که ښکاره کوي که پټې وساتئ زه به ستاسو ته په هغې باندې چې دی نو حساب کوم. حالانکه حدیث مبارک کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الله تجاوز عن امتی ما وسوست به صدورها. الله تعالی زما د امت نه دا هغه خبرو چې کوم دی نو د معافی اعلان کړی دی چې په کومو خبرو باندې د هغو زړونو سینو چې دی نو وسوسې هغو ته اچولي نو هغه دی ته چې دی نو معاف دی. حالانکه د دې نه خو دا معلومي چې یاره په دې باندې به الله تعالی حساب کوي اگر که موږ یې په زړه کې پټ وساتو. د دې وجې نه دا آیات کریمه چې نازل شو صحابه کرام څه شخصیات رال نبی صلی الله علیه وسلم خواته او دا عرض یې وکړو چې د الله پیغمبره په تا باندې چې کوم آیتونه راغلي دي زمونږ په ایمان دی او کوم احکامات چې راغلي دي په هغې کې جهاد، په هغې کې صدقه، په هغې کې مونځ، په هغې کې زکات، په دې ټولو باندې زمونږ ایمان دی او مونږ چې دی نو هغه کوو زمونږ د وس د لاندې دي. خو یو آیت راغلی دی چې هغه زمونږ د وس د لاندې نه دی، په زړه کې به خبره راځي نو مونږ څنګه چې دی نو هغې دفاع وکړو. او الله تعالی فرمایي چې په هغې باندې به زه به ستاسو سره حساب کوم. نو نبی صلی الله علیه وسلم هغو ته وفرمایل افهل تقولون کما قال اهل الكتابین من قبلکم، تاسو هغه خبرې کوئ چې کوم یهود و نصارا مخکې کړې وي چې هغه ویلې سمعنا و عصینا، یا الله موږ خبره واورېده خو اوس نافرماني کوو. داسې مه ویوئ چې په دې باندې به څنګه عمل کوو، بس دا ویوئ سمعنا و اطعنا، موږ واورېده او موږ به تابعداري کوو. نو د هغې نه وروسته وایي دا آیت رالی آمن الرسول بما انزل الیه من ربه، ایمان لري پیغمبر په هغه څه باندې چې رالیږلی شوي دی هغه ته د طرفه د رب د ده نه، والمؤمنون او مؤمنان هم ایمان لري. او بیا یې وروسته وفرمایل وقالو سمعنا و اطعنا، او دی وایي چې موږ خبره واورېده او موږ تابعداري کوو. غفرانک ربنا و الیک المصیر. نو بیا دا آیت را نازل شو لا یکلف الله نفسا الا وسعها،
چې الله تعالی هیڅ یو نفس لره هیڅ یو نفس نه ذمہوار کوي مګر د هغې د اندازې مطابق د طاقت مطابق. نو دا آیات چې نازل شو دغه آیات چې دی نو منسوخ شو. نو مطلب دا دی چې کمې خبرې ستا په زړه کې دي او وسوسې دي او تا په خوله باندې چې دی نو هغه نه دي ښکاره کړي عملي کړي دي نه دي، نو الله تعالی فرمایي لا یکلف الله نفسا الا وسعها، هغه ستا په وس کې نه دي بس هغې باندې زه تا نه نیسم. د آیات یو تفسیر دا شو. د دې تفسیر مطابق دا آیات چې دی نو بیا منسوخ شو په دې وروستو آیات سره چې اولنی آیات کې الله وایي وسوسو باندې به ستاسو سره حساب کیږي او وروستو آیات کې فرمایي چې کوم څه ستاسو په وس کې نه دي نو هغې باندې زه تاسو ذمہوار نه جوړوم، هغه تاسو ته معاف. نو دغه آیات په دې آیات باندې منسوخ شو. امام ابن کثیر صاحب چې کوم دی نو اول دا وضاحت دا قسمه تفسیر ذکر کړی دی او دا حدیث مو سره ذکر کړی دی. زمونږ استادانو به دا آیات چې کوم دی نو منسوخ نه ګڼلو، لا یکلف الله نفسا الا وسعها. او د دې آیات و ان تبدوا ما فی انفسکم د دې به مقصد بیانو، هغه مقصد تاسو واورئ. هغه به فرمایل چې و ان تبدوا ما فی انفسکم او که چرته تاسو ښکاره کوئ هغه څه چې ستاسو په نفسونو کې دي، ما فی انفسکم چې ستاسو په نفسونو کې دي، که هغه تاسو ښکاره کوئ او که پټوئ په هغې باندې به ستاسو سره الله تعالی حساب کوي. وایي دا چې په زړونو کې کوم څه دي د دې نه هر شی نه دی مراد، وسوسو والا خبره دلته نه ده، د دې نه مراد عقیده ده. نو عقیده چې ستا په زړه کې ده نو که هغه عقیده صحیح عقیده نو هغې باندې به الله تعالی اجر درکوي، او که چېرته پټه عقیده نو بیا به پې الله تعالی تا نیسي، تا سره به پې حساب کوي اگر که ته چې کوم دی نو هغه چاته ښکاره نه کړي. عقیده خو چې دی نو پټی په زړه کې دننه که تی چاته بیان کړي او که بیان یې نه کړي په هغې باندې به چې دی نو ستا سره الله تعالی حساب کوي. د دې وجې نه یوه مسئله تاسو دا واورئ، زمونږ په نسبت باندې علما کرام ذکر کوي ایمان چې دی نو دا ویلی کېږي د زړه تصدیق ته، چې زړه په دې باندې یقین وکړي چې الله تعالی یو دی، آمنت بالله و ملائکته و کتبه و رسله، دا ټولې خبرې ومني. او د چې کوم دی نو په خولې باندې اقرار نه دی کړی، په ژبې اقرار نه دی کړی، نو دا سړی اگر چې د الله په نسبت باندې مسلمان دی ځکه چې د زړه پټه عقیده برابره ده، خو د ژبې اقرار د احکاماتو د جاری کولو دپاره ضروري و، لہذا ظاهري احکامات به په ده باندې د مسلمانانو نه جاری کیږي ځکه چې موږ ته پته نشته چې دا مسلمان دی او که نه دی. خو د الله تعالی او د ده په خپل منځ کې چې کومه معامله ده نو هغه د الله په نسبت باندې مسلمان دی ځکه چې د ده د زړه تصدیق چې دی نو برابر دی، د زړه عقیده برابره ده. نو چې د زړه عقیده برابره وه او که هغه چې کوم دی نو غلطه وه ورانه وه، په دې دواړو کې به الله تعالی حساب کوي، که تی چاته ووایې او که چاته یې ونه وي. دا دویم تفسیر شو، دام صحیح دی. دریم تفسیر زمونږ استادانو به دا ذکر کوو و ان تبدوا ما فی انفسکم او که چرته تاسو ښکاره کوئ هغه څه چې ستاسو په نفسونو کې دي او تخفو یا یې پټوئ یحاسبکم به الله، نو ستاسو سره به په حساب کوي الله تعالی. اصل کې د انسان په زړه کې چې کومې وسوسې راځي نو دا یو 4 قسمه دي. په هغې کې چې کوم دی نو مراتب القصد 5 حاجس ذکروا، دغه رنګې یلیه هم فعزم كلها رفعت الا الاخير ففيه الاخذ قد وقع. چې د قصد د زړه د ارادي چې کومې مرتبې دي، د زړه اراده د دې د زړه د ارادي چې کومې مرتبې دي دا 4 دي. یو ته په عربی کې حاجس وی، یو ته حدیث النفس وی، یو ته هم وی، یو ته عزم وی. دا حاجس هغې وسوسې ته وایي چې د سړي په زړه کې د یوې ګناه خیال راشي او بس ختم، نور چې کوم دی نو په زړه کې هغه ځای ونه نیسي، دې ته ویلی کېږي حاجس. دا الله تعالی معاف کړی دی. دویم چې دی نو هغه حدیث النفس دی، د زړه خبره چې یوه خبره چې کوم دی نو د ګناه ستا زړه ته وسوسه راشي او څه وخته پورې هغه په زړه کې چې دی نو پاتې شي یا راشي ختمه شي بیا راشي په زړه کې د ګناه دغه خیال او دغه وسوسه، دام چې دی نو معاف ده چې تاسو پورې دا عملي کړي نه. او دریم چې کوم دی نو هغه هم دی، هم ویل کېږي د ګناه اراده کول، خو هغه ګناه اراده داسې چې تا لا ګناه عملي کړې نه ده. دا درې واړه چې دی نو الله تعالی معاف کړي دي د ګناه په جانب باندې،
او که چېرته دغه ارادي په زړه کې رالی د نیکۍ په باره کې نو دې باندې الله تعالی چې کوم دی نو بیا یوه نیکي ستالي کی اگر که تا نیکي ونه کړله او که چېرته دې وکړله نو بیا خو د الله هغه قانون دی چې من جاء بالحسنة فله 10 امثالها چا چې یوه نیکي وکړله هغه ته به الله تعالی لسو نیکو ثواب ورکوي. دا 3 مرتبې د وسوسې چې دی نو دا معاف دي سوا د اخرنۍ نه چې په هغې کې مؤاخذه به کېږي او هغه اخرنۍ څه د هغې ته عزم وایي. عزم ویلی کېږي دې ته چې ته د ګناه پخه اراده وکړي او ښه عملي اقدام هم وکړي. هغه بیا جدا خبره ده چې د حالاتو د وجې نه تا ته د هغې ګناه کولو موقع میلاو شي یا میلاو نشي خو تا د زړه پخه اراده کړې وه نو په دغې پخه اراده باندې به ستا سره الله تعالی حساب کوي. نو دلته چې کم ذکر دی نو مراد د دې نه هغه اخرنۍ اراده ده چې په هغې باندې به الله تعالی ستاسو سره حساب کوي. باقي چې کومې دي نو هغه الله تعالی معاف کړي. وان تبدو او که چېرته تاسو ښکاره کوئ ما هغه وسوسې فی انفسکم چې ستاسو په زړونو کې دي او هغه رسېدلي دي مرتبې د عزم ته او تخفو یا یې پټوئ یحاسبکم به الله نو حساب به وکړي ستاسو سره په هغې باندې الله تعالی فیغفر لمن یشاء پس بخښنه کوي الله تعالی چاته چې وغواړي ویعذب او سزا ورکوي من یشاء چاته چې وغواړي. دغه جوابونو نه بیا علاوه آسان جواب دا دی چې دلته الله تعالی فرمایي چې ستاسو په زړونو کې کوم څه راځي زه به څه په حساب کومه. دا خو نه دی ویل چې زه به الله په عذاب در کوم او کله کله به داسې چې قیامت کې به یو کس سره حساب کېږي خو هغه له به الله تعالی پې سزا نه ورکوي. لکه یو کس به راوستلی شي او هغه ته حدیث مبارک کې راځي هغه ته به د هغه ټول ګناهونه چې دی نو هغه مخې ته کړی شي او بیا به هغه ته ووایي چې ته د دې نه انکار کې فضایل اعمال کې هم دا حدیث ته ته د دې نه انکار کې هغه به وایي چې انکار گنجایش نشته زه د انکار نشته ټولې خبرې به چې کوم دی نو هغه ته الله تعالی وکړي. په آخره کې به الله تعالی هغه ته وفرمایي چې ستا دغه ګناهونه چې کوم دی نو زه په نیکۍ باندې بدلوم. دلته اوس د هغه څه حساب وشو خو سزا نشته دی نو دلته الله تعالی فرمایي یحاسبکم به الله تش حساب دی فیغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء پس بخښنه به وکړي الله تعالی چاله چې وغواړي او سزا به ورکړي چاله چې وغواړي. والله الله تعالی علی کل شیء قدیر په هر یو شي باندې قدرت والا دی. آمن الرسول بما انزل الیه من ربه دویمه خبره چې د ایمان مسائل بیان شو په دې ټولو باندې اوس تاسو ایمان راوړئ او دا ایمان دا خبره دومره یقیني ده او دومره قیمتي ده چې پیغمبر هم د دې نه چې کوم دی نو مستثنا نه دی هغه باندې د هغه هم چې کوم دی نو په دې باندې ایمان راوړل ضروري دي. آمن الرسول ایمان لري پیغمبر دلته به دا معنا نه کوو چې ایمان راوړي پیغمبر د پیغمبر ایمان د مخکې نه خو مطلب دا ده چې هغه خپل ایمان مسلسل ساتي. آمن الرسول ایمان لري پیغمبر بما په هغه څه باندې انزل الیه چې رالیږلی شوي دی هغه ته من ربه د طرفه د رب د نه والمؤمنون او مؤمنان هم ایمان لري. د نبی صلی الله علیه وسلم ایمان په ټولو خبرو باندې خو ښکاره دی خو د نبی علیه صلات وسلام په خپل پیغمبرۍ باندې ایمان آیا دا ضروري دی او کنه؟ علما کرام ذکر کوي چې او دام ضروري دی چې نبی علیه صلات وسلام په دې خبره باندې ایمان وو چې زم د الله پیغمبر او د دې دلیل دغه حدیث ته چې په کوم کې راځي چې یو مؤذن اذان کو د نبی علیه صلات وسلام مخې ته نو هغه دا ویلي اشهد ان محمد رسول الله زه گواهی کوم چې یقینا محمد صلی الله علیه وسلم رسول الله د الله پیغمبر دی. مؤذن دا ویلي نو نبی صلی الله علیه وسلم او فرمایل وانا زم دا گواهی کوم چې زه د الله پیغمبر وانا یعنی وانا اشهد انی رسول الله زه دا گواهی کوم چې زه د الله تعالی چې دینو پیغمبر. کل آمن بالله دا ټول ایمان لري په الله تعالی باندې او ملائکته او په فرشتو د الله تعالی باندې او کتبه او په کتابونو د الله تعالی باندې او رسوله او په پیغمبرانو د الله تعالی باندې لا نفرق او دی وای منګه جدای نه راولو بین احد من رسوله په من د هیڅ یو تن کې د پیغمبرانو داغنه ټول پیغمبران منو ایمان کې چې کوم دینو هغه ټول برابر ګڼو. البته مراتب چې دینو هغه مخکې د دریمې سپارې اول سر کې مونږ ویلې چې هغه په خپل الله تعالی فرمایي چې هغونه مونږ ځنې چې دینو په ځنو باندې غوروالی ولا ورکړی دی نو ایمان به په ټول باندې لرو. البته مراتب چې دینو هغه شته دی. وقالوا وای دی سمعنا خبره واورېدله مونږه واطعنا او مونږ تابعداري کوو. غفرانک ربنا غفرانک یا الله مونږ غواړو ستا بخنه چې تی مونږ ته وکې
نطلب غفرانک یا غفرانک اغفر غفرانک یا الله ته بخنه وکي هغه بخنه چې هغه ستا د شان سره لایق ده، ستا د شان سره چې لایق کومه بخنه ده نو هغه بخنه وک. چې کومې دعاګانې د نبی صلی الله علیه وسلم نه رانقل دي هغه دعاګانو کې یوه دعا چې دی نو د بیت الخلا نه د راوتلو ده چې په هغې کې هم دا راځي غفرانک الحمدلله الذي اذهب عني الاذى وعافاني. نو په هغې کې علما کرام ذکر کوي چې په دې کې د ګناه د معافی د طلب کولو دا خو موقع نه ده. دلته ولې چې کوم دی نو دا دعا کې دا خبره رااله چې الله ستانه بخنه غواړم. نو زمونږ استاد محترم شیخ غلام حبیب صاحب رحمت الله علیه هغه بدل ته فرمایل چې اصل کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام به ذکر اذکار کول همیشه، او بیت الخلا کې دنه د ذکر اجازت نشته دی په جبه باندې. نو دی وجینا هغه بداول چې دلته د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په ذکر اذکار کې وقفه رااله. نو هغه وقفې د وجینا هغه چې د الله تعالی نبی بخنه غوښتله ځکه چې یو د الله تعالی نږدې بندي نو دا هغه عام نیکی چې کوم دی نو هغه حسنات الابرار سیئات المقربین. حالانکه دا خو څه ګناه نه و چې ته په بیت الخلا کې چې کوم دی نو ذکر ونه کړي، دا خو عین چې کوم دی نو د اسلام حکم منلو، خو به هم ذکر خو پاتې شو کنه. نو دا غي د وجنه دای بخنه غوښتله ربنا ای رب زمونږه و الیک المصیر او خاص تا ته واپس کیدل دی لا یکلف الله نفسا الا وسعها. دوه مسئلې پاتې وي دواړه په دې کې ذکر کړي. یو مسئله د جهاد چې هغه ډیره ګرانه ده، دویمه مسئله هغه د مال لګولو ده چې هغه په نفس باندې ګرانه ده. الله تعالی فرمایي دا دواړه مسئلې ستاسو په وس کې دي ځکه چې زما قانون دا دی چې څوک په هغه عمل ذمہوار نه جوړم چې هغه د هغه په وس کې نه. لا یکلف الله نفسا ذمہوار نه جوړي الله تعالی هیڅ یو نفس الا وسعها مگر په اندازه د طاقت داغه لها د دې نفس د فائدې لپاره دی ما هغه نیک عملونه کسب چې کړی دي وعليها او د دې نفس د سزا لپاره دی ما هغه ګناهونه اکتسب چې کړی دي. ربنا ای رب زمونږه دعا مؤمنانو تخای ای رب زمونږه لا تؤاخذنا منی سمنګ لرا ان نسینا کچرته منګه هیر وشي زمونږه او اخطانا یا منګه خطا شو. دا الفاظ په ظاهره کې چې کوم نینو د دینه یو لوی اعتراض او سوال ذهن ته راځي چې مؤمنان په خپل دعاګانو کې دا دعا څنګه کوي چې الله کچرته زمونږ نه هیر وشي او یا چې دینو منګه خطا شو نو زمونږه مؤاخذه مکوه منګه منی سپ عذاب کې. حالانکه من خدا بار بار ویو چې یو د انسان هیر او یو د انسان غلطی دا د الله تعالی چې دینو معاف کړی ده. لکه حدیث مبارک کې راځي رفعت عن امتی الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. زما د امت نه چې دینو غلطی او هیر الله تعالی چې دینو معاف کړی دی او هغه خبره چې هغه باندې پاغه ګناه باندې چې دی په مجبور کړی شوی دی هغه ته الله تعالی معاف کړی دی. او دلته موږ دعا غواړو چې الله زمونږ نه کومه غلطی شوی ده نو هغه راته معاف کړه، کوم هیر رانه شوی دی هغه راته معاف. د دې آسان جواب علما کرام ذکر کوي چې دا نسیان نسینا چې دا موږ ته هیر ویو دا لفظ د نون سین یا دا کله کله په معنا د پرخستو راځي، کله کله په معنا د پرخستو راځي. او دغه رنګي دا خ طا حمزه دا ټکي د خطا دا کله کله په معنا د قصدن غلطي باندې راځي او په دې باندې قران کریم چې کوم دینو گواه دی. لکه آیات دی انا نسیناکم کما نسیتم لقاء یومکم هذا. الله تعالی فرمای خلکو ته انا نسیناکم کافرانو ته چې هغه د آخرت ملاقات چې دینو نه منل. نو الله تعالی ته فرمای چې څنګه تاسو دغه خبره کړې و چې تاسو د دې ملاقات نه منلو د آخرت نو دغه رنګ منګه تاسو چې دینو پرې خوستئ خو الته هغه ټکي د نون سین یا ذکر کړی دی. نو که چرته په ارزه کې د دې معنا د دې نون سین یا په معنا د هیریدلو شي نو بیا نعوذ بالله الله تعالی ته نسبت د دې وشو چې الله تعالی نه مهیر کیږي. نو الته علما کرام ذکر کوي انا نسیناکم منګه به پرېږدو تاسو په عذاب کې لکه څنګه چې تاسو پریخیو ملاقات د دې ورځې. نو دلته معنا دا شو ربنا ای رب زمونږه لا تؤاخذنا منی سمنګ لرا ان نسینا کچرته منګه پرېږدو یو عمل چې دین هغه پرېږدو او اخطانا یا منګه ګناه وکړو. وس دا ټکي د خطا دا په معنا د قصدن ګناه باندې راځي چې په هغې باندې سړی تباه کیږي او د عذاب مستحق. لکه سورة حاقه 514 صفحه ده
تبارک الذی سپاره 514 صفحه ده او آیات نمبر دی 9. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئه. وجاء فرعون او راتل کړیو فرعون ومن او هغه چا قبله چې مخکې د دینه وو د دې فرعون والمؤتفكات او هغه کلو چې هغه نسکور کړی شوي وو بالخاطئه په لوی ګناه سره. نو التدق خاطوا حمزه د دینه چې کم دین او هغه لفظ استعمال شوی دی او هغه په معنا د هغه ګناه باندې چې هغه باندې سړی تبا کی. نو دلته چې کم دین دا معنا دا شو او اخطانا یا منګه ګناه وکړو د قصته ربنا ای رب زمونږه ولا تحمل علینا او مبارو په منګه باندې اسرن بوجنا کما بوج کما حملته لکه څنګه چې تا بار کړو علی الذین پاک کسانو باندې من قبلنا چې مخکې زمونږ نه وو. په شریعت اسلامی کې دین محمدی کې صلی الله علیه وسلم هغه احکامات الله تعالی زمونږ نه لري کړی دي چې کوم احکاماتو کې انتهایی مشقت او هغه په بنی اسرائیل باندې وو هغه الله تعالی د دې امت نه لري کړی دي. او دا چې دین الله تعالی په خپل باندې دا احسان په منګه باندې ذکر کړی دی. او دا سورۃ اعراف کې الله تعالی چې دین دا ذکر کړی دی صفحه نمبر 154 او آیات نمبر دی 157. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. په دې آیات کې آخره کې الله تعالی فرمایي ويحرم عليهم الخبائث. پیغمبر می تر علی گله دی چې پلیت شي نه پتا سو حرامي یعنی داغي د حراموالي بیان کوي تاسو ته. ويزع عنهم اسرهم او لری کوي د دینا اسرهم هغه بوجونه د دی هغه مشقتونه هغه سخت حکمونه د دی والاغلال التي كانت عليهم او هغه توقونه چې په دی باندې په دی بنی اسرائیل باندې د مخ کې نو او نو دا پیغمبر می راولېګو دغه مشقت والا احکامات د دیونه چې دینو لري. لکه مثال په تور په بنی اسرائیل کې یو حکم داو چې هغه کې به د چا کپړه چې کم دینو ګنده شول نو هغه به په انځلو باندې نه صفا کېده. لکه نور خیری خو چې دینو به صفا کېدل خو چې بیلمازه بشونو هغه به بیا چې دینو نه صفا کېده هغه به بیا چې دینو کټ کولو داغه په ځای باندې به بیا بل کپړه چې کم دینو دا هغه ځای باندې لګولو. یا لکه مثال په تور باندې داغو مونږ په جمعات کې به کېدو جمعات نه بهر باندې کېدو. او د دې امت خصوصیت دا د نبی صلی الله علیه وسلم وګد حدیث ته پاره کې خپل خصوصیتونه ذکر کړی دي. نو پاره کې فرمایي وجعلت لي الارض مسجدا وطهورا. دا ځمکه چې دینو زما لپاره جمعات جوړ کړی شوی دی او که چرته وبني نو دا د صفایي ذریعہ زما لپاره جوړ کړی زما په تیمم کوم. ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا اے رب زمنګا ولا تحملنا او مبارک په منګ باندې ما هغه حکمنا لا طاقت لنا به چې نشته طاقت زمنګ د پاره پاغي باندې. لا طاقت لنا یعنی لا تحملنا ما نعجز عن القيام به. هغه حکمونه را باندې موږ د چې داغي په کولو کې چې کم دینو موږ کمزوري شو لاچار شو د برداشت داغي چې دینو موږ نه یو. واعف عنا او معافي وکړه موږ ته واغفر لنا او بخنه وکړه موږ ته. اوس دا دوه ټکي دي واعف عنا دي او واغفر لنا دي دواړو کې ځنې علما کرام فرق کوي او ځنې به کې فرق نه کوي. چې کوم به کې فرق کوي نو هغه فرمایي واعف عنا او معافي وکړه موږ ته زموږ د صغیره ګناهونو واغفر لنا او بخنه وکړه موږ ته زموږ د کبیره ګناهونو د لوی ګناهونو. یا دویم واعف عنا معافي وکړه موږ ته د هغه حکمونو چې هغه زما او ستا په منځ کې دي یا الله چې ستا حق مې ضایع کړی دی نو هغه راته چې دی نو معاف که. واغفر لنا غفره په معنا د پرده اچولو باندې نو یا الله ما باندې پرده راواچې زما چې کوم هغه بد اعمال دي نو هغه د خلکو نه چې کوم دی نو پټ وساتي. واغفر لنا پرده واچې ته په منګه باندې ورحمنا او رحم وکړه ته په منګه باندې انت مولانا ته زمونږه مددگار. ټکې د مولا دا چې کوم دی نو په ډیرو معنو باندې استعمالي مختلفو معنو باندې. تحفة الاحوزی کې هغه مصنف چې کوم دی نو دا د احادیث یو شرح ده تقریبا 12 معنی د دې ټکی ذکر کړي او په دې کې چې کوم دی نو دا په معنا د ناصر او مددگار راځي. په مدد کوون کی په معنا باندې په معنا د تصرف کوون کی باندې راځي. دغه رنګي په معنا د آقا او د مالک باندې راځي.
په معنا د غلام باندې راځي، په معنا د محبوب باندې راځي، په معنا د دوست باندې راځي، او دغه رنګي په معنا د خالق باندې راځي. او استاد ته چې کوم دینو عالمگیری کې لیکلي چې استاد ته مولانا ویل شي. په دې باندې څو وخت کې ډېرې مسلې وی چیرې دا خلک چې کوم دینو عالم ته مولانا وای، نو دا وته ولي وای. احادیث مبارکو کې چې کوم دینو په دې باندې دا الفاظ استعمال شوي دي. لکه حضرت زید رضی الله تعالی عنہ ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي انت اخونا و مولانا، ته زمونږ وروري او زمونږ ملګری دوست می. نو الته دا لفظ استعمال شوی دی. او دغه رنګ نبی صلی الله علیه وسلم دا لفظ د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ د پاره استعمال کړی. حضرت اسامه حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته ویلي انت لست مولایا انما مولایا رسول الله، ته زما چې کوم دینو دوست نه، زما دوست خو د الله پیغمبر دی. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په هغه ځای کې فرمایل من كنت مولاه فعلی مولاه، چې د چا دوست زیمه نو دا هغه دوست چې دی نو حضرت علی دی. بیا د دې جملې علماء مختلفې معناګانې ذکر کړي دي چې من كنت مولاه چې څوک زما سره دوستی کوي، فعلی مولاه نو دا هغه دوست به چې دی نو حضرت علی همي. ځکه چې فمن احبهم فبحبي احبهم، چې زما سره د مینه ده خو زما د صحابو سره هم د مینه، او چې زما سره د بغض دی نو زما د ملګرو صحابو سره هم د بغض. او یای مطلب دا دی من كنت مولاه فعلی مولاه، چې د چا دوست زیمه نو دا هغه دوست به حضرت علی. دا دویمه معنا شو. دریمه معنا من كنت مولاه فعلی مولاه، د چا چې زه دوست یم نو هغه د حضرت علی دوست دی. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ به هغه سره چې کوم دی نو دوستی کوي. اوس جاهل خطیبان د دې ټکی په معنا باندې نه پوهیږي، او دا مشتبه الفاظ چې هغه کې دوه قسمه معنی کېدلی شي. په داسې ځای کې د دې دا لفظ استعمال کی چې په کوم ځای کې د دې نه شرکی معنا خلق اخلي، نو بیا خلق الته چې کوم دی نو داغه د دینه د دې خبرې نه چې دی نو خپل غلطه عقیده ثابتوي. داسې مخکې موږ دا ویلو چې یهودو به دا خبره کوله چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ګستاخی به کله مراد و مقصد، نو دا به ویل راعینا، والله تعالی فرمایل دا لفظ مې استعمالو، د دې په ځای باندې انظرنا لفظ وی. نو بیا به صحابه دغه لفظ نه ویلو. او الته موږ دا خبره ذکر کړې و چې کوم لفظ کې دوه مقصد، یو صحیح مقصد یو غلط مقصد، یو مجلس ته تزي الته خلک غلط مقصد اخلي، دغه لفظ ته ولې استعمالي. طارق جمیل صاحب چې څونه قرباني دي هغه په خپل ځای باندې دي، خو چې کوم ځای کې هغه غلطي کوي نو هغه غلطي په کار ده چې د هغې نشاندهي وشي. نو هغه چې کوم دی نو د شیعګانو مجلس ته ځي او هلته دا وایي چې خلک دا خبره دا حدیث نه بیانوي چې من كنت مولاه فعلی مولاه، خو زه وایم چې یاره حضرت علی ته علی مولا وایي. ته په داسې مجلس کې ناست یې چې شیعګان هغې چې کوم دی نو هلته د دې مولا د دې ټکي نه چې کوم دی نو دا مطلب نه اخلي چې زه د چا ملګری یم او دوست یم نو د هغه دوست چې کوم دی نو حضرت علی دی، بلکې هلته هغې کتابونه لیکلي دي چې شیعګان د دې نه چې دی نو متصرف اخلي، چې د اسبابو نه بغیر حضرت علی رضی الله تعالی عنہ هغه کارونه کوي چې کوم کارونه بغیر د اسبابو نه الله تعالی دا متصرف الله تعالی چې کوم ذات دی دغه معنا باندې دا ټکی هغې استعمالوي د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ لپاره. نو ته چې کوم دی نو هلته ځي او د هغو دپاره دا لفظ استعمالوي، نو تا هغو له دعوت ورکړو که تا هغې په خپله عقیده باندې نور مضبوط کړه. ټیک د ته چې دی نو دعوت وچلوه، لاړ شه امام بارګاه ته هم لاړ شه، هر ځای ته لاړ شه، خو داسې خو مه کوه چې ته د هغو دپاره ته هغې ښکلې او ته چې کوم دی نو د هغو په هغه غلطه عقیده باندې چې کوم دی نو هغه نور هم مضبوطې. تا له پکار دی چې ته د هغو د عقیدې بدوالی د هغو په مخ کې چې دی نو ذکر کړي. دا خو د نبی علیه صلات وسلام د دعوت طریقه نه وه چې ته مخاطب چې کوم دی نو په هغه د هغه په عقیده باندې چې کوم دی نو نور هم مضبوطې. بل ځای کې یو بریلیانو مجلس ته تللی او هلته چې کوم دی نو تاسو ته پته ده بریلیان نبی علیه صلات وسلام تعلیم الغیب وایي، نو هغه هلته وایي یا ایها النبي. اوس د نبیو معنا چې کوم دی نو دوه معنی دي، یا په معنا د نبأ ینبأ خبر ورکول، هغه خبر چې هغه الله تعالی نبی علیه السلام ته په وحی باندې ورکړی او نبی علیه صلات وسلام یې بیا امت ته بیانوي. او د دې دویمه معنا چې دی نو هغه نبأ ینبأ په معنا د اوچتوالي باندې چې اوچته پیغمبر. نو دا هلته لاړ شي نو هلته بیان کوي یا ایها النبي،
غیب کی خبریں بتانے والے، نو الته خلک چغې کی او دغه د عقیدې د علم غیب دا چغې وایي چې زمونږ د عقیده صحیح ده. نو دلته تا په خپل عقیده باندې هغوی مضبوط کړل، او که تا چې کوم دی نو د هغو د عقیدې چې هغه د قرآن کریم د 104 آیتونو نه مخالف عقیده ده چې نبی علیه صلات وسلام ته هغې عالم الغیب وایي. به هر حال نبی علیه صلات وسلام انت مولانا د دینه چې کوم دی نو دا شیعګان دغه خپل عقیده غلطه عقیده ثابتوي. دغه رنګې یو بل حدیث چې دی نو هغه هم د دې سره مشابه دی، دلته به ذکر کو چې هغوی وایي چې نبی علیه صلات وسلام حضرت علی ته فرمایلي انت مني بمنزلت هارون من موسی، ته زما په نسبت باندې ستا داسې مرتبه ده لکه څنګه چې د حضرت هارون مرتبه د حضرت موسی علیه صلات وسلام په نسبت باندې وه، یعنی هغه پیغمبر او هغه چې کوم دی نو د هغه نایب او خلیفه و. نو دغه رنګې چې دی نو تم زما نایب او خلیفه نو هغوی ته دا عقیده ثابتوي چې یاره دا درې حضرت ابوبکر، حضرت عمر او حضرت عثمان نعوذ بالله دوی په خلافت باندې چې دی نو قبضه کړې ده او دوی د حضرت علی حق والی دی او د دیو چې دی نو خلافت کول حق نو. حالانکه د دې ټولو حدیثونو چې ګوره موږ اوس د هغې هغه اصل وګورو نو بیا د حقیقت پته لګي. دلته چې دی نو نبی علیه صلات وسلام دا په کومه موقع کې ویلو؟ حضرت اسامه چې کله دا خبره وکړله چې ګوره ته زما دوست نه، زما دوست نبی علیه السلام دی، نو هغه ته وفرمایي چې نه، حضرت علی رضی الله عنه چې زما سره څوک دوستی کوي نو د حضرت علی سره به دوستی کوي، ځکه حضرت علی هغه شخصیت دی چې یحب الله ورسوله، هغه د الله تعالی او د الله د پیغمبر سره چې کوم دی نو دوستی کوي او محبت ساتي. او د دې وجې دغه حدیث نه وروسته بیا نبی علیه السلام فرمایلي اللهم احب من احبه من احبه وعاد من عاداه، او یو روایت کې راځي اللهم والی من والاه وعاد من عاداه. چا چې د حضرت علی سره دوستی وکړه یا الله ته ورسره دوستی وکړه، چا چې ورسره چې نو بغض او دشمني وساتله یا الله ته ورسره چې نو دشمني وکړه. نو دا په دې موقع کې ویلو. د دې دا مطلب نه دی چې کوم شیعګان ته اخلي چې هغه متصرف دی او د اسبابونه بغیر چې کوم دی نو غار څه کولی شي، نو ته غایبانه یا علی مدد چې دی نو چغې ووه. د دقې ټکي نه هغې دغه د یا علی مدد دا چغه راوباسي چې هغه زمونږ خبرې اوري. نو حضرت علی رضی الله عنه نبی علیه صلات وسلام چې هغه ته دا خبره کړې وه چې ته زما په نسبت باندې داسې لکه حضرت هارون چې د حضرت موسی په نسبت باندې و. دا یو ته په کومه موقع کې کړې وه؟ دا د غزوه تبوک په موقع کې چې کله نبی علیه صلات وسلام جهاد ته روان شو په مدینه کې محمد ابن مسلمه رضی الله عنه هغه صوبیدار جوړ کو او حضرت عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه امام جوړ کو او حضرت عبدالله ابن عرفه رضی الله عنه هغه له یو عہده ورکړله. نو بیا حضرت علی ته فرمایل چې ته زما د اهل و عیال حفاظت کوه. نو حضرت علی رضی الله عنه په دې باندې خفه شو او وی فرمایل چې د الله پیغمبر ته ما اوس د زنانو او د ماشومانو څخه چې دی نو پرېږدي. نو نبی علیه السلام ته فرمایل چې ته په دې باندې نه راضي کېږي چې حضرت موسی کوی تور ته تللی او حضرت هارون خپل خلیفه جوړ کړی او دا یې ورته فرمایلي اخلفني فی قومي واصلح ولا تتبع سبیل المفسدین. نو هغې خپل نایب جوړ کړی. نو تم چې کوم دی نو زه په تا باندې زما اعتماد دی، ستا په امانت زما اعتماد او یقین دی، نو دې وجې نه زه تا د خپل اهل و عیال د حفاظت دپاره پرېږدمه. اوس د دې دا مطلب نه شو چې څنګه چې شیعګان دا مطلب اخلي چې هغه د نبی علیه صلات وسلام خلیفه شو نو هغه به چې دی نو چې کله نبی علیه السلام وفات شو نو بیا هم د هغه د خلافت دغی او هغه به خلیفه. نه د دې مطلب دا دی لکه څنګه چې یو بادشاه په یو سفر باندې بهر ته ځي نو بیا چې کوم دی نو هغه یو کس د خپل نایب جوړ کړي، نو د هغې دا مطلب نه چې دا بادشاه واپس رالی نو دا به چې دی نو دغه بادشاه به بادشاه نه بلکې د ده به خلافت دا چې کوم نایب جوړ کړی بس د ده به حکومت. نو دغه رنګې نبی علیه صلات وسلام چې د حضرت علی خپل نایب جوړ کړی، اول خو د ټولې مدینې نایب نه و جوړ کړی، صرف په خپل اهل و عیال کې نایب و، بل په زه د مدینې نایب شو ده، خو دا نیابت د هغه نایبوالی داسې همیشه خو نه و، دا خو د نبی علیه صلات وسلام د سفر د واپسۍ پورې چې کله نبی علیه صلات وسلام د سفر نه واپس رالی د هغه نیابت ختم شو. بیا چې کوم دی نو د حضرت علی رضی الله تعالی عنه د چې کوم خلافت حق دی نو هغه په څلورم ځای باندې دی، ځکه چې نبی علیه صلات وسلام حضرت ابوبکر په مرض الموت کې چې دی نو په خپله مسله باندې ودرولی او نبی علیه صلات وسلام باندې چې کله تکلیف سیوا شو نو زنانو ته ویلي مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، حضرت ابوبکر ته حکم وکړي چې هغه د خلکو جمع وکړي. جمع چې کوم دی نو دا امامت صغرا وړه امامتي
او خلافت دا امامت کبرا ده. چې کوم یو کس امامت صغرا نشي کولی هغه امامت کبرا هم نشي کولی. دا خو د جمهوریت چې کوم دینو کارنامې دي چې نواز شریف او عمران خان څوک هم چې دینو په مسله باندې نشي نه ودرئ او نه شاته مونځ کوي. خو زمونږ چې کوم دینو جمهوریت هغه داسې حد ته ورسول چې خلک هغه د خپل خلیفه او امام ګڼي. به هر حال نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عائشہ او ام حبیبه رضی الله تعالی عنهما هغه دا ویل چې ابوبکر د زړه نه کمزور دی او هغه نشي ودرېدلی. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه ته فرمایل ان كنا لا صواحب یوسف، تاسو چې دینو هغه زنانه وي چې داغو په شان ته وي چې کوم د یوسف علیه السلام زلیخی سره چې کوم دینو ناستې وي او هغه چې کوم دینو هغه خبرې وکړلې چې کومې خبرې زلیخی کولې، تاسو دا مو وي. بس ابوبکر رضی الله تعالی عنہ ته دا وی چې هغه مخکې شي او هغه په مسله باندې ودرېږي. نو به هر حال نبی رسول الله هغه په خپل ځای باندې په خپل ژوند کې ودرولو. دا دلیل د دې خبرې چې هغه به د نبی رسول الله والسلام د مرګ نه وروسته هم هغه به خلیفہ جوړیږي او داغه خلافت چې دی نو هغه برحق. به هر حال انت مولانا باندې د دې نه چې کوم دی دغه خبرې معلومېدلې نو زه دغه پکې وکړم. انت مولانا ته مددگار زمونږه. نو مولا دلته په معنا د مددگار باندې دی. څنګه په معنا د مددگار باندې؟ نورې معنی هم شته دی خو یو معنا په دې باندې چې کوم دی یو دلیل واورئ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام په احد کې چې کله جنگ ختم شو د هغې نه وروسته چې دی نو بیا یو طرف ته ابو سفیان چې هغه په وخت کې کافر و، بل طرف ته د نبی علیہ الصلوۃ والسلام لښکر و ملګري و. نو ابو سفیان چې دی نو هغه ملګرو ته وایي تاسو आवाज وکړئ چې په تاسو کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام شته دی. نبی علیہ السلام وفرمایل جواب مه ورکوئ. بیا ویل افیکم ابو بکر، تاسو کې ابو بکر شته دی؟ بیا نبی علیہ السلام چې جواب مه ورکوئ. بیا د حضرت عمر تپوس یې وکړو، بیا هم نبی علیہ السلام جواب مه ورکوئ. نو په آخره کې هغه ویلې چې نارې ولګوه د خوشحالۍ نه. دا مقصد و چې د درې واړه شهیدان شوي دي او دا یې ویلې لنا العزا ولا عزا لکم، زمونږ دپاره عزا ده او ستاسو دپاره عزا نشته دی. نو نبی علیہ السلام وفرمایل ورته چې اوس وله جواب ورکړئ او هغه جواب کوم و هغه دا و لنا المولا ولا مولا لکم، زمونږ دپاره یو مددگار شته دی چې هغه الله تعالی دی او ستاسو مددگار نشته دی. نو دلته مولا په معنا د مددگار باندې دی. فانصرنا او رستم تی پته لګي چې الله مدد موک مولا ته زمونږ مددگاری. فانصرنا نو الله زمونږ مدد وکي علی القوم الکافرین، په خلاف د قوم باندې چې هغه دي کفر کوونکي. سورۃ بقره د الله تعالی په فضل او په توفیق باندې سر ته ورسیده. اگر چې وخت په ډیر ولګو د حضرت عمر رضی الله عنه په باره کې راځي چې هغه دا سورۃ په لس کاله کې چې دین یاد کړو. په لس کاله موږ په کې تقریبا چې یو نیم کال تیر او بیا هم چې کوم دین موږ د دې حقوق نه دي پوره کړي. به هر حال د هر سورۃ په اخره کې زموږ استادان د دې سورۃ خصوصیت ذکر کوي چې د قران کریم د نور سوراتونو نه دا سورۃ چې دین په کوم خبرو سره خاص دي. نو ډېرې خبرې دي بے شمار، ځکه دې سورۃ کې چې څومره مسائل ډېر دي هغه مسائل په نورو سوراتونو کې نشته دي. نو په هغو سره دا سورۃ چې دین د نور نه ممتاز شو. خو یو په دې کې چې دین آیت الکرسی ده چې دا انتهایی لوی فضیلت والا آیت دی، دا په نورو سوراتونو کې نشته. دغه رنګ آیت المداینه د قران کریم د الفاظو په اعتبار سره ټولو نه وګد آیت هغه په دې سورۃ کې دی، په نورو سوراتونو کې نشته. دغه رنګ د طلاق او مسائل چې په دې سورۃ کې په کوم انداز سره ذکر دي دا په نورو سوراتونو کې د سینې دي ذکر. دغه رنګ په دې سورۃ کې چې صحابه کرامو ته معیار د ایمان د نور امت ویل شوی دي دا په نور سوراتونو کې چې دین نه دی ویل شوی. دغه رنګ په دې سورۃ کې چې څنګه 15 خبرې 15 واقعات د ذکر شو چې پاغي کې د مړو د مرګ نه وروسته د راژوندېدو قصه ده. 15 واقعات په دې کې ذکر شو، کاغه د مرغو، کاغه د حضرت عزیر او کاغه د بنی اسرائیل د غډلیو او کاغه د بنی اسرائیل د مړیو او کاغه عین بنی اسرائیل ثم بعثناکم من بعد موتکم فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم او دغه رنګي فاماته الله 100 عام ثم بعثه سل کاله چې کوم دینو پر مړ وساتو به راپورته کړو. د ابراهیم علیه السلام په واقعا د مرغو کې چاغه کیمه کړي او به چې دینو ته आवाज وکړو یاتینا کسای. نو دا په دې باندې چې کوم دینو دا صورت ممتاز. دغه رنګي قصه د هاروت او د ماروت په دې صورت کې چې دینو هغه ذکر ده، په نورو صورتونو کې چې دینو هغه په دې انداز باندې نه ده ذکر. نورم تفصیلی خبرې دي، به هر حال په دې باندې به اکتفا وکړو. وان کنتم علی سفر او که چرته یو تاسو په سفر باندې ولم تجدو او نمو تاسو کاتبا یو لیکون کې
فرهان مقبوضه پس کافی ده غاڼه قبضه کړی شوی. فإن امن بعضکم پس که چرته امانتدار جوړ کو ځنې ستاسو بعضن ځنو نورو لره فلیؤدي الذي پس ادا دي کی هغه کس اؤتمنا چې امانتدار جوړ کړی شوی دی امانته خپل امانت هغه دی ورکی. وليتق الله ودیریږي د الله تعالی نه ربه چې رب ده دی. ولا تکتموا الشهاده او مپټوي تاسو گواهی ومن یکتمها او هغه څوک چې پټ کړه دا گواهی فإنه آثم قلبه پس یقینا دا سړی چې دی ګناهګار دی زړه ده. والله الله تعالی بما پاک سبانی تعملون چې تاسو کوي علیم پوهه دی. لله خاص د الله تعالی د پاره دی ما هغه څه په سماوات چې په اسمانونو کې دی وما او هغه څه په الارض چې په ځمکه کې دی. وان تبدو او که چرته ښکار کوي تاسو ما هغه څه فی انفسکم چې په نفسونو تاسو کې دی په زړونو تاسو کې دی او تخفو یا پټوي یحاسبکم نو حساب به وکړي تاسو سره به پاغي باندې الله تعالی فیغفروا پس بخنه به وکړي لمن یشاء چاته چې وغواړي او یعذب او سزا به ورکړي من یشاء چاته چې وغواړي. والله الله تعالی علی کل شیء قدیر پر یو شی باندې قدرت والده. آمن الرسول ایمان لري پیغمبر بما پاغه سبانی انزل الیه چې را لېږلی شوي دي دته من ربه د طرفه د رب ددنه والمؤمنون او مؤمنان هم ایمان لري کلن دی ټول آمن ایمان لري بالله په الله تعالی باندې و ملائکته او په فرشتو دغه باندې و کتبه او په کتابونو دغه باندې و رسوله او په پیغمبرانو دغه باندې لا نفرقو دی وای منګه جدای نه راولو بین احد منهم په مین د هیڅ یو تن کې من رسوله د پیغمبرانو د الله تعالی نه وقالو وای دې سمعنا خبر واوریدل منګه واطعنا منګه تابعداري کو غفرانک یا الله غواړو منګه بخنستا یا اغفر غفرانک بخنه وک یا الله هغه بخنه چې ستاسو شان لایقي. ربنا ای رب زمنګه و الیک المصیر او خاص ته واپس کیدل دی. لا یکلف الله ذمہوار نه جوړي الله تعالی نفسا هیڅ یو نفس الا وسعها مگر په اندازه د طاقت داغه لها د دې نفس ته فائدې د پاره دی ما هغه نیک عملونه کسبت چې کړی دي وعليها او د دې نفس د نقصان د پاره دی ما هغه بد عملونه گناهونه اکتسبت چې کړی دي. ربنا ای رب زمنګه لا تؤاخذنا منی سمنګه ان نسینا کچرته پریک دومنګه حکمونه استا او اخطانا یا گناو کومنګه. ربنا ای رب زمنګه ولا تحمل علینا او مبارکه په منګه باندې اسرن بوجنا کما حملته لك سنچ تا بار کړیو دا علی الذین پاکسانو باندې من قبلنا چې مخکې زمنګ نو. ربنا ای رب زمنګه ولا تحملنا او مبارکه په منګه باندې ما هغه څه لا طاقت لنا چې نشته طاقت زمنګ د پاره به پاغي باندې واعف عنا او معفو وکمنګتا واغفر لنا او بخنه وکته منګتا یا واغفر لنا او پرده واچو په منګه باندې ورحمنا او رحم وک په منګه انت مولانا ته مددگار زمنګه فنصرنا پس مدد وکته زمنګه علی القوم الکافرین په خلاف د قوم باندې چاغې د کفر کوونکی. آمین. یلا دا الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یا الله زموږ صغیره کبیره ګناهونه معاف کړه. یا الله څومره نیک اعمال رانه کېږي یا الله په دې کې د اخلاص توفیق راکړه. دا اعمال زموږ نه قبول کړه. یا الله دې صورت کې زموږ نه کومې غلطیانې شوي یا الله غلطیانو اصلاح کولو توفیق راکړه. یا الله دغه غلطیانې موږ ته معاف کړه. یا الله په دې صورت باندې چې څنګه موږ ختم کړو یا الله دغسې د عمل کولو توفیق راکړه. د دې چې کوم حلال دی الله د هغې د حلال ګڼلو توفیق راکړه او چې کوم حرام دی الله د هغې د حرام ګڼلو توفیق راکړه. یا الله د حلالو د کولو او د حرام نه ځان بچ کولو توفیق راکړه. یا الله د دې صورت ثواب زموږ مشرانو ته که هغه زموږ والد محترم صاحب و که هغه زموږ باباو او که هغه زموږ نیاګانې وي الله هغو ټولو ته یې ورسوه. یا الله څومره کسان وفات شوي دي د هغو مغفرت نصیب کړه. څومره بیماران دي هغو ته شفای کامله عاجله ورکړه. څومره کسانو پریشانیانو کې اخته دي یا الله هغو ټولو پریشانیانې حل کړه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم.